محترم مشر فیض المحمود فیض صاحب ته خواست کوم چې هغوی را سره خپل کلام شریک کړي. فیض صاحب. صدر صاحب مړه ته څه وې چې سمې پرې باسي، ته څه وې چې سمې پرې باسي، مړه ته څه وې چې سمې پرې باسي، دا د مړو سترګو کاته مې پرې باسي. مړه ته څه وې چې سمې پرې باسي، دا د مړو سترګو کاته مې پرې باسي. او دا د عشق بیماری ده نه پوهېږم، دا د عشق بیماری ده نه پوهېږم، چې پرهیز کوم نو ښه مې پرې باسي. دا د عشق بیماری ده نه پوهېږم، چې پرهیز کوم نو ښه مې پرې باسي. او ما به وده د چنار غونده کې وکړې، هلال صاحب ما به وده د چنار غونده کې وکړې، ستا د زلفو پلګواخه مې پرې باسي. ما به وده د چنار غونده کې وکړې او ستا د زلفو پلګواخه مې پرې باسي. او په وصال دې لکه ګل د پسرلی شم، په وصال دې لکه ګل د پسرلی شم، خو د هجر توره شپه مې پرې باسي. په وصال دې لکه ګل د پسرلی شم، خو د هجر توره شپه مې پرې باسي. او ستا په غم کې سرګردانه یم خو ښه یم، ستا په غم کې سرګردانه یم خو ښه یم، چې نشه وکم نشه مې پرې باسي. ستا په غم کې سرګردانه یم خو ښه یم، چې نشه وکم نشه مې پرې باسي. او یار که نه راځي نو یاد یې را سره وي، یار که نه راځي نو یاد یې را سره وي، د دروغو دا واده مې پرې باسي. او وخت که زهر را کوي اثر نه وي، وخت که زهر را کوي اثر نه وي، په خوږو کې دا تراخه مې پرې باسي. او فیضه ښکلي چې اقرار نه کوي چپ وي، فیضه ښکلي چې اقرار نه کوي چپ وي، خو چې نه وکړي دا نه مې پرې باسي.